سلامونه دوستانو، زمونږ د نن درس دی was او could. په ماضي یا تیر وخت کې د یو کار د وړتیا لپاره could استعمالیږي. که یو چا په تیر وخت کې د یو شي وړتیا درلودله، هغه د یو شي وړ ولو یعنې یو څه کار یې کولی سوای، نو د هغو لپاره موږ د could کلمه کاروو. could لکه when Ahmed was 9 he could drive. کله چې احمد د 9 کلونو و، هغه موټر چلولی سوی. when Ahmed was 9 he could drive. کله چې احمد د 9 کلونو و، هغه موټر چلولی سوی. نو په دې سنټنس کې دوستانو دا معلومیږي چې احمد یعنې ډیر وړوکی و، د 9 کلونو د دا وړتیا درلوده چې هغه موټر وچلوي. نو په دې جمله کې دوستانو موږ ورسره کارولی د could یعنې he could drive. when my brother was child he could speak well. when my brother was child he could speak well. کله چې زما ورور ماشوم و، هغه ښې خبرې کولی سوی. when my brother was child he could speak well. کله چې زما ورور ماشوم و، هغه ښې خبرې کولی سوی. when you were young you could live alone. when you were young you could live alone. کله چې ته ځوان وې، نو ته یوازې اوسېدلی سوی. when you were young you could live alone. کله چې ته ځوان وې، نو ته یوازې اوسېدلی سوی. could دوستانو موږ د تیر وخت لپاره کوو. د were او د was مطلب دی و. دا زمونږ د نن ورځې درس دوستانو. الله دې وکړي ستاسو د خوښ وړ وګرځېږي. چینل د سره لایک، سبسکرایب او شیر کړئ.